حرام مال چې هغه باندې مال جمع کیږي هغه رشوت دی. رشوت نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی، ابن عمر فرمایلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم الراشی والمرتشی وفي رواية الراشي والمرتشي في النار. نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي لي لعنت شا پرشوت ورکون کے و پرشوت اغسطن کے. بل حدیث کے راغلی رشوت ورکون کے و رشوت اغسطن کے دوالا با جہنم کے با اللہ پاک ورزائی، دوالا با جہنم کے ورزائی. لگ زان پوئے کے چھ رشوت ستا ہوئے، رشوت دیتا ہوئی چھ تا حاکمان ہوتا و قاضیان ہوتا یا نور حاکمان ہوتا دې لپاره پیسې ورکوي چې پردی حق تا ته کي، پردی شی تا ته کي. دا رشوت شو چې تا ورکه تم جهنمی شوې، چې هغه واغسته او پردی حق تا ته کړه هغه هم جهنمی شو. په دې خبره باندې پوه شوې که اوس ستا خپل حق دی؟ مثلا ته پاسپورټ جوړې، تا خو ستا حق دی، د افغانستان تابع باید ته پاسپورټ ولرې. و تا ته نه جوړې، نن راځه سبا راځه، تنګۍ دی، رشوت نه غواړي. نو ښه خو دا ده چې مې ورکو، خو که مجبور شوی او بله چاره دې نه او پیسې دې ورکړې، تا به الله پاک جهنم کې نه اچوي. اچھا چا واغستې هغه به الله پاک به جهنم کې اچوي. په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو؟ رشوت خور او رشوت ورکوونکی چې جهنم کې د دواړو وعده ده، رشوت ورکوونکی هغه ته وایي چې حاکمانو ته پیسې ورکوي چې پردی مال دته کي، چې خپل شی تا ته نه درکوي او پیسې درنه په زوره غواړي او ستا بله چاره نه وي او تا پیسې ورکړم، ته خو مجبورې، ته مزدره، تا دپاره دا وخت کې دا جایز شو، هغه به الله جهنم کې وغورځوي. په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو؟